Street. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نننی ویډیو لیکچر کې به موږ انټرنل انرژي باندې بحث کوو او دا انټرنل انرژي دا موږ ریپرزینټ کوو په ای باندې. د دې انټرنل انرژي ډیفینیشن کوو چې انټرنل انرژي څه ته وایي. Internal energy is definite energy contained by the system. The internal energy دا زمون سره یو definite energy دا او دا په سیستم کې دننه سوي موجود وي. یا سمپل دا سی ویل شي چې internal energy the internal energy of the internal لکه زمون سره یو سیستم دی دا هغه internal energy دا دغه چې دننه کوم انرژي دا دغه دننه انرژي ته به موږ internal energy وایو. it is represented by E. simple definition دا سی کولای شي پښتو کې مقصد دا دی. دویم definition دا سی کولای شي چې the sum of kinetic energy of all the particle of the system. لکه for example دا زمون سره یو سیستم دی او په دې سیستم کې چې دننه څومره پارټیکلز دي او د دې دننه سو کاینټیک انرژي او پوتنشل انرژي د دې دوانو د سم ته به موږ څه وایو. د دوانو د سم ته به موږ انټرنل انرژي وایو. څه به وایو؟ انټرنل انرژي وایو. اوس زموږ سره د انټرنل انرژي موږ دا ذکر وکړو چې د انټرنل انرژي دا به زموږ سره برابر وي د کاینټیک انرژي او د پوتنشل انرژي. نو کاینټیک انرژي موږ څه ته وایو او پوتنشل انرژي موږ څه ته وایو دا هم ذهن کې نوٹ کړئ. کاینټیک انرژي به موږ داسې ډیفاین کوو د انرژي due to the motion of the body is called kinetic energy. لکه for example زه موشن کوم یا یو باډي موشن کوي د باډي د موشن د وجنه چې کومه انرژي پروډوس کیږي هغه انرژي ته موږ څه وایو کاینټیک انرژي. او کاینټیک انرژي موږ ریپرزینټ کوو په سمانه تکي ای باندې په سمانه ریپرزینټ کوو پکې ای باندې. نو دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ چې دغه کاینټیک انرژي د باډي چې کومه کاینټیک انرژي ده نو دا بر څه د وجې نه وي. نو دغه کاینټیک انرژي دا به د روټریټري موشن د وجې نه وي. روټریټري موشن څه ته وایي؟ یو سرکولر موشن ته. لکه فار ایگزامپل دا پکې د دې ځای نه فار ایگزامپل دا د چت پکې دا پکې داسې تاوي سرکولر موشن کوي. نو دې ته روټیټري موشن وایي. یعنی سرکولر موشن اف د باډي د دې سرکولر موشن د باډي چې راکمه سرکولر موشن کوي د دې د موشن د وجې نه چې کوم انرژي پیدا کیږي نو هغه ته موږ کاینټیک انرژي ویل شو. یا وایبریټري موشن څه وایي د ټو اینڈ فو لکه دا موږ ته پښتو کې څه وایي شاته مخکې یا بره او لاندې. This type of motion ته موږ څه وایو vibratory motion. True and fro the up and down د دې موشن ته موږ څه وایو vibratory motion وایو. نو د vibratory motion د وجې نه چې کوم انرژي پروډوس کی it is called kinetic energy. دته به موږ څه وایو دته به موږ kinetic energy وایو. طبعا زمون سره د ترانسلیټري موشن د ترانسلیټري موشن د وجې نه چې کوم انرژي پروډوس کیږي هغه انرژي له هم موږ کاینټیک انرژي ورکو. ترانسلیټري موشن څه دی؟ لکه فار ایگزامپل زانګو چې کوم ده هغه داسې موشن کوي یا پینډولم چې کوم دی هغه داسې موشن کوي. نو دغه موشن د وجې نه چې کوم انرژي پروډوس شي it is called kinetic energy. یعنی زما د خبرې مقصد دا دی چې کاینټیک انرژي به د دې دریو خبرو د وجې نه څه کیږي پروډوس کیږي پیدا کیږي او موږ به ته کاینټیک انرژي وایو. یعنی د دې دریو خبرو د وجې نه چې کوم انرژي پروډوس کیږي هغه انرژي ته به موږ څه وایو کاینټیک انرژي. سیم بیا زمون سره دی پوتنشل انرژي. پوتنشل انرژي موږ ریپرزینټ کوو په پی ای باندې. پوتنشل د پی نه پوتنشل او د ای نه زمون سره سره انرژي. نو پوتنشل انرژي تاسو دا ویل شئ چې د انرژي produced due to the position of the body. یعنی د باډي پوزیشن د وجنه لکه څنګه د باډي پوزیشن د وجنه فار ایگزامپل د موبایل خطه پروت اوس ما بر راوړ پوزیشن یې چینج شو د دې پوزیشن د باډي د پوزیشن چې کله ما چینج کو د دې کې چې راکم انرژي پروډوس شو نو دې ته به موږ څه دته به موږ پوتنشل انرژي وایو. یا دویم ډیفینیشن داسې کولای شي چې پوتنشل انرژي از ډیو ټو د انټر مالیکولر فورسز. او مالیکولو کې چې کوم انټر مالیکولر فورسز دغه انټر مالیکولر فورسز د وجې نه چې کومه انرژي پروډوس کیږي دغه انرژي ته به موږ څه وایو پوتنشل انرژي بوته وایو. انټر مالیکولر فورس څه وایي؟ انټر مالیکولر فورس مقصد دا نه فار ایگزامپل دا زمون سره یو مالیکول دی او دا زمون سره بل یو مالیکول دی. د دې مالیکول او د دې مالیکول په منځ کې
د دې مالیکول او د دې په مالیکول په منځ کې دا فورس موږ انټر مالیکولر فورس ورته موږ وایو یا ډایپول انټریکشن ورته هم موږ ویلو د دې انټر مالیکولر فورس د وجه نه چې کوم انرژي پروډوس کیږي هاي انرژي ته به موږ څه وایو هاي انرژي ته به موږ potential energy وایي نو یو زموږ سره انټر مالیکولر فورس دی بل زموږ سره انټرا مالیکولر فورس دی انټرا مالیکولر فورس د مالیکول کې چې دنه راکم اټمونه دي د دې پرې منځ کې چې کوم فورس دی دغه فورس به موږ انټرا مالیکولر فورسز وایو څه ورته وایو انټرا مالیکولر فورس نو یو انټر شو یو انټرا شو نو د دې دا چې کوم فورس دی د دې فورس د وجه نه زموږ سره پوتنشل انرژي څه کېږي دا پروډوس کیږي اوس یو امپورټنٹ یو څه خبرې یا ساتي انرژي اف د سیستم از ریګولر سبوي زموږ سره چې یو سیستم دی د دې سیستم به انرژي دا ریګولر سکیږي دا به یا انکریز کیږي او یا به ډیکریز کیږي خو په یونیورس کې چې کوم انرژي دا به کانسټنټ وي لا اف کنزرویشن اف سره انرژي دا انرژي به نه پیدا کیږي نه به ختميږي صرف د یو ځای نه بل ځای ته ځي د یو فارم نه بل فارم ته چینج شي نو په یونیورس کې چې څومره انرژي دا به نه سیوا کیږي او نه به کمیږي پوینټ نوٹ کړئ لکه فار ایگزامپل زموږ سره یو سیستم دی دا یو سیستم دی د دې سیستم انرژي سره دغه فار ایگزامپل زه دا وایم دا زموږ سره ټوټل یونیورس دی د دې ټوټل یونیورس تقریبا زه وایم چې 100 kg پر مول اسی مثال 100 kg کیلو جول دومره انرژي ده فار ایگزامپل زه وایم چې 70 کیلو جول دا سره دا سیستم ده نو سو پاتې شو 30 به دا بر سراوندینګ شي نو د دې دغه نه د انرژي سکیږي بهر ته راوځي نو دا به سیوا کیږي دا به کمیږي او ټوټل به 100 په دې 100 کې به چینج نه راځي زموږ خبرې مقصد دا یا به د سیستم ته انرژي ان کیږي انټرنل انرژي کې به چینج راځي انټرنل انرژي به انکریز کیږي یا به د انټرنل انرژي نه دنه انرژي بهر ته راوځي مقصد دا اندوترمیک او اگزوترمیک هغه پروسس مقصد دی لکه دا انرژي بدنه سکیږي اندو مینس دنه به سیوا کی یا به د انرژي د دنه نه بهر ترازی اگزو یعنی بهر به سیوا کی نو په سیستم کې به سره راځي په سیستم کې به ریګولر یو چینج راځي که فرض کا د سراوندینګ چې کوم دی بهر چې کوم دا د انرژي سیوا نو د ګرمایش به د انرژي بدن نه راځي لکه فار ایگزامپل یو سمپل څه تاسو ته دا خبره کوم نن سبا ورځې چې کومې دي ډېرې زیاتې ګرمې ورځې دي نو بهر ګرمي نو دغه ګرموالی دننه هم راځي اوس که فار ایگزامپل دا کمره دننه ګرمي بهر یخ وي نو د کمرې نه به بهر ته ګرموالی راځي نو یا دا کمره څه شوه یو سیسټم شو دا بهر سره یو سراونډینګ شو نو یا به انرژي د سراونډینګ نه سیسټم ته راځي یا به د سیسټم نه سراونډینګ ته راځي خو په یونیورس کې چې څومره انرژي دا په دې کې به چینج نه راځي یونیورس ماته اوس ویل چې یونیورس ته وایي سیستم پلس سراونډینګ د دوانو ته کمباین لیکل دي ته یونیورس وایو اوس یو سو امپورټنت خبره یاد ساتئ انټرنل انرژي انکریز اف د سیستم که فرض کا انټرنل انرژي انکریز کیږي نو یو سو پوینټونه یاد ساتئ نو چې انټرنل انرژي انکریز شو when heat is added to a system ما خو تاسو ته خبره وکړه چې کله د یو سیستم انټرنل انرژي کې انکریز راځي سیوا کیږي نو د دې خبرې مقصد دا دی چې دغه سیستم ته هیټ من اډ کوو دغه سیستم ته هیټ اډ کیږي یا په خپل دغه سیستم ته هیټ اډ کیږي یا دویم نمبر پوینټ به پکې دا وي چې when work done by so work done on the system یا په دې سیستم باندې سکیږي ورک کیږي په एग्जांपल سره په حکومت دویم نمبر سره که فرض کا په انټرنل انرژي کې ډیکریز راتلو یعنی دا سیستم نه د دې سیستم په انټرنل انرژي کې کموالی راتلو نو چې کموالی راتلو بیا یو څو خبرې یاد ساتئ اولنۍ خبره به دا وي چې when system lose heat دا سیستم هیټ لوز کوي نو ځکه د سیستم په دننه چې کومه انټرنل انرژي دا به دې کې کموالی راځي یا دویم نمبر پوینټ به پکې یاد وي چې when work done by a system یا دا ورک کیږي په چا باندې په سیستم باندې work done on the system or work done by the system په دې کې فرق وپیژنئ لکه فار ایگزامپل دا زموږ سره یو سیستم دی دا زموږ سره داسې یو سیز مارغه سره چې په دې کې مویبل څه لګېدلی کور لګي مویبل کور مقصد دا دی چې انرژي کله انکریز کیږي نو کور برځي او چې انرژي کله کمیږي لکه بس کار پې کیږي نو یو سایډ دا کور کله برځي او کله لاندې ته مویبل فیسټن یا کور وایي زه داسې چل کوم چې په دې باندې زه فورس اپلای کوم نو چې ما په فورس اپلای کوم نو د سراونډینګ نه ما کار وکړو په چا باندې په سیستم باندې کار وکړو
نو چې په سیستم باندې کار وشو نو را فیسټن بلاندې لشي نو چې فیسټن لاړې یعنی سراوندینګ کار وکړو د ایکسټرنل نه د بهر نه کار وشو نو بهر سراوندینګ دی پچا باندې په سیستم باندې نو ورک ډن آن د سیستم بوای نو ورک ډن آن د سیستم یا وین هیټ ان لکه مقصد دا دی چې هیټ څه شو هیټ موږ څه کو ایډټ کو نو دلته موږ فورس ورکو کنه نو چې فورس موږ ورکو پریشر دغه موږ ورکو څه موږ ورکو فورس موږ ورکو نو د فورس انرژي موږ ورکړه نو د دې د وجې نه موږ څه ورک ډن آن د سیستم وای اوس الټا وای اوس فار ایگزامپل دا زموږ سره سره په دې ځای کې دا سیستم داسې دله موږ هیټ ورکو نو چې موږ ولا هیټ ورکو نو څه چلو شو اوس په دا پیسټن به بره راځي او دا کم سیستم چې کم دی دا به ورکی په چا باندې به ورکی دا به ورکی الټا په سمانی په سراوندینګ باندې به ورکی نو چې په سراوندینګ باندې ورکی دا پیسټن به بره راځي نو چې پیسټن بره راځي پیسټن دا بره راغی دا کور بره راغی نو ورک ډن بای د سیستم سبوای ورډ ورا یو سراوندینګ ورک په سیستم باندې نو ورک ډن آن د سیستم شو نو چې ورک ډن آن د سیستم شو مقصد دغه دوه خبرې وکوي اوس که فار ایگزامپل ورک ډن بای د سیستم شو نو ورک ډن بای د سیستم مقصد دا دی چې دا سیستم چې کم دی دا کار کوي په چا باندې کار کوي دا اوس الټا کار کوي په سراوندینګ باندې کار کوي یو سراوندینګ په سیستم باندې کار کوي مقصد د دې دا دی چې انرژي انکریز او انرژي ډیکریز مقصد دی انرژي انکریز انرژي ډیکریز مقصد دا دی فار ایگزامپل تاسو یو سیستم راوخلم د سیستم کې دنه انرژي ډیره ده نو د دې نه به انرژي بهر ته راوځي نو انرژي چې د بهر ته راوځي نو زمونږ سره سره انرژي موږ ولا ورکړه انرژي ولا موږ سکړه انرژي ولا موږ ورکړه نو چې انرژي ولا موږ ورکړه نو انرژي ولا موږ سکو اډ کو کړه اوس که فار ایگزامپل انرژي اډ کې نو د سیستم انرژي بس واقعي نو د سیستم انرژي بس کې سیوا کی او که فرض کا د سیستم انرژي سیوا کیږي نو موږ وایو چې وین هیټ از ایډډ هیټ موږ اډ کو خو که فرض کا انرژي دنه مخکې نه سیوا وا او اوس لوس کیږي نو د سیستم انرژي به کمیږي خو چې څومره زمون سره یونیورس ته سیستم پلس سراوندینګ په دې کې به چینج ناراضي اوس زمون سره 3 پاسیبل سری 3 پاسیبিলিټي وایو په سیستم باندې چې آیا زمون سره هغه کم 3 پاسیبিলিټي دي چې هغه په سیستم باندې انټرنل انرژي باندې بس کوي په دې باندې به اثر کوي هغه کم 3 پاسیبিলিټي دي هغه کې 1 نمبر زمون سره ټمپریچر انکریز اف د سیستم ټمپریچر ګوره 3 پاسیبিলিټي وایو چې په انټرنل انرژي په انکریزمنت باندې ډیفینډ کوي یا په انټرنل انرژي باندې څه کوي ډیفینډ کوي اولنی نمبر زمون سره سره ټمپریچر چې ټمپریچر موږ څه کوو انکریز موږ ټمپریچر څه کوو ټمپریچر انکریز کوو ټمپریچر انکریز کوو اولنی نمبر پوینټ دا چې ټمپریچر انکریز کوي نو د ټمپریچر انکریز کولو سره سره د انټرنل سیستم د انټرنل انرژي ټمپریچر به انکریز کی یو پاسیبিলিټي دا شو د انټرنل انرژي انکریز کولو سره بل کا فرض کا څه چل کوي دوی نمبر پوینټ دا نو څه چل کوي چې کله انټرنل انرژي انکریز کوي نو په دې کې بس چل کېږي اول چې کوم بانډز دي اول بانډ بس کېږي اول بانډ به بریک کېږي دغه به خاتمه راځي هغه به بریکینګ کېږي او د نیو بانډ فارمیشن به کېږي سبا کېږي نیو بانډ فارمیشن به کېږي نیو بانډ فارمیشن دو پاسیبل یو پاسیبিলিټي ټمپریچر انکریز نو انټرنل انرژي انکریز دویم که فرض کا انټرنل انرژي انکریز شو نو بانډ بریکینګ کی هم دغه راتلی شي بانډ به بریک کیږي او بل دا چې اولډ بانډ به بریک کیږي نیو بانډ فارمیشن هم کیدی شي بل زموږ سره پاسیبিলিټي سره بل پاسیبিলিټي دا نه که فار ایگزامپل زموږ سره یو سیستم دی او د دې سیستم انټرنل انرژي انکریز شو نو که فار ایگزامپل په دې سیستم کې دنه زموږ سره لیکوډ موجود وي نو دغه لیکوډ زموږ سره څه کېدی شي دغه لیکوډ ګیس فارم ته چینج کېدی شي د دې خبرې مقصد دا دی چې 3 نمبر پاسیبিলিټي دا نه چې سټیټ به څه کېږي سټیټ چینج کېدی شي فیز زموږ سره څه کېدی شي فیز چینج کېدی شي یا فار ایگزامپل انټرنل انرژي ډیکریز شو نو د دې سره سره دا لیکوډ سالډ ته راتلی شي یا دا ګیس لیکوډ ته راتلی شي نو که فرض کا د یو سیستم انرژي ډیکریز کیږي یا انکریز کیږي نو د دې سره 3 پاسیبিলিټي دي هغه 3 پاسیبিলিټي مونږ ویلي